بسم اللہ الرحمن الرحیم. فصل فی التعریفات دے فصل فی التعریفات تصورات ختم شوخا. معرف الشیء ما یحمل علیہ لافادت تصوره. دا معرف و معرب خبر خو شیر تہذیب و خطبہ کے یاد شعر کنا دغه خونیش تفرید دی کر شیر تہذیب کے ویلے وا کنا معرف و معرب کیا فرق. آگے چلو. معرف الشیء د یو سیز معرف ہو د یو سیز تعریف کون کی سیز ہو ما اغه د یحمل علیہ چ حمل کولی شی په د باندے علیہ پدی معرب باندے پس باندے و معرب باندے لافادت تصوره چ د تصور فائدہ ور کی د تصور و هو علی اربعه اقسام دی پسو قسم دی پسلور قسم دی مشر ما قبل کی تاسدا خبر معلوم کړه چې د منطق موضوع د معرف او حجت سشری دا د منطق موضوع ده معرف او حجت. اوس د معرف او د حجت معرفت او پیجندل په یو څو مقدمات باندې موقوف دي. هغه مقدمات د معرف د پاره موقوف علی دي سیدی لگا او موقوف علی په باس کې مقدمی مخکې ویلو کنه موقوف علی په باس کې مقدمی. نو اوس اصل مقصود د معرف او د حجت نه باس شروع کی خودم ریات ساتے گلاب مری سے چ نامعلوم تصور حاصلولو د پارا چ معلوم تصور تکم ترتیب ورکے سنگ چل کے د نامعلوم تصور د حاصلولو د پارا چ معلوم تصور تکم ترتیب ورکولی شی نو دا کم چ معلوم تصوری دی ته معرف وئی سوئی وتا او کم چ نامعلومی اگے ته وئی معرف سوئی وتا معرف معرف معلومون کے معرف سمانا تھا او معرف یعنی معلوم کلیشوے معلوم کلیشوے. طریقہ بیسی چھ معرف دب موضوع کے سبکی او معرف دب محمول کے سره پاره چې دا نامعلوم تصور ته حاصل شي څه شی لکه معرب به محمول کې معرب بس کی او معرب بس کی نو دک د ته وی معرف الشیء د یو سیز معرف ما اغه د یحمل علیه چې حمل کولی شي په دې معرب باندې لافادت تصوره چې د تصور فائدہ ورکی دلر تصور فائدہ ورکی یعنی د سیزو معرف اغه سیز دی چې په د باندې د لپاره محمول کی چې دا سیز په معلوم شي څه شی لگا اوس لگا تا ته پته نشته چې جوهر څه شی دی څه شی جوهر نو جوهر نامعلوم شي شو کنه شو نو دی په محمول کو کوم موضوع ها لگا دی و سکو معرف نبا مونږ موضوع جوړکو سب دې جوړکو موضوع اوس ګورا تا جوهر نه پیجن دا معرف شو چې په کم سیس سره حاصل شو هغې ته به معرف وی سب وی وتا تا د معرف نه موضوع جوړ کړه د جوهر نه د څه نه جوهر نه تا موضوع جوړ کړه او قائم بنفسه دا د محمول کو نو الجوهر موضوع قائم بنفسه محمول خبر پوئی کی کنا نو تعریف سر وہ تو چھ الجوہر قائم بنفسی ہی جوہر سے تو چھ قائم بنفسی ہی و بذاتی او عرض سے تو چھ قائم بالغیری اسو گورا دیکھے معرف سے شیشو گلابا جوہر او معرف سے شیشو اجملا قائم بنفسی ہی اور اسے دے پہ خا اولن دا معرف دو قسم دی معرف حقیقی او معرف لفظی. معرف حقیقی آغا معرف دے چی داغا پا ذریعہ باندے یو دا سی صورت طالب تا تا حاصل شی چی آغا تا تا دمخ کنے نہیں حاصل
لکه معلوم تصور نه نامعلوم تصور حاصل شي کنه تا ته اول د جوهر تعریف نو حاصل په خبره پوهیږي کنه خو چې ودیوې نو تعریف درته څه شو حاصل شو بل د معرف لفظي معرف لفظي هغې ته وایي چې د هغې په ذریعه نامعلوم صورت نه بلکې په ذهن کې حاصل شوي صورت طرف ته ذهن متوجه شي معرف حقیقي خو هغې ته وایي چې هغه شی تا ته معلوم نه معلوم شو او معرف لفظي څه ته وایي چې هغه شی تا ته مجهول نه و ذهن کې پروت و خو ذهن ورته متوجه نه و الفاظ دې ووي فورا د الفاظو د وجې هغه ذهن ورته څه شو متوجه شو ذهن ورته څه شو متوجه شو نو وي على اربعة اقسام دا معرف دا تعریف کوونکي څیز دا په څلورو قسمه دی په څو قسمه دی وجه حصر دا دی چې دا معرف به خالی نه وي د دوو خالو نه یا به معرف خالص ذاتیات وي او یا به خالص ذاتیات نه وي که خالص ذاتیات وي بیا به هم د دوو خالو نه خالی نه وي یا به ټول ذاتیات وي یا به تمام ذاتیات نی بلکه بعضی به یی بعضی بنی کچره تمام ذاتیات نو بیا حد تام ده او که بعضی ذاتیات نو حد دی ناقص ده او که خالص ذاتیات نی بلکه بعضی ذاتیات او بعضی عرضیات لکه ذاتیات او عرضیات دوڑ سر کی کنا نو کچره بعضی ذاتیات او بعضی عرضیات بیا بم دو خالو نه خالی نی د جنس قریب او خاصه نه به مرکب یا به د جنس او د خاصه نه مرکب که جنس قریب او خاصه نه مرکب رسم تام شو او که چرته کی د جنس او خاصه نه مرکب بیا رسم ناقص شو سو شو لگا رسم ناقص او الحد التام لومبی چې د حد تام دی والحد الناقص دویم حد ناقص دی والرسم التام دویم رسم دریم رسم تام دی څلورم رسم ناقص دی دا څلور اقسام د معرف حقیقي دي د څه دي لکه د معرف لفظي نه دي په دې څلورو طریقو سره معرف معلومولی شي دا څلور طریقې د معرف دي دې ته به مونږ معرف وایو تعریف کوونکي دي د دې په ذریعه د هغه نامعلوم شیز تعریف کیږي نو دا معرف شو او اشیء نامعلوم څه شي شو لکه اوس پې پوه شوې یو ځل ته بیا تعریف سره ولګوه معرف الشیء د یو څیز معرفو د یو څیز تعریف کول ما دا هغه څیز د یحمل علیه چې حمل کولی شي په دې مجهول څیز باندې دویمه ترجمې ترې خیال شو عمل کولی شي په دې مجهول یعنی معرب ل افادۃ تصوره چې د د تصور فائدہ ورکی یعنی اے زد جوهر زما تصور کې نشته چې دا څه شی دی خو چې قائم بنفسه مې و نو اس مې ذهن ته جوهر راغی ورسیدې په خبر فالتعریف ان کان بالجنس القریب استاد د جنس قریب شاته سو کې دی کیاد بھائی الکا اگر خو رحمه الله شوی دی جنسی قریب خو رحمه الله علیه شوی دی کنه پاتې دی لا یاد دې سناسو خجی فالتعریف ان کان بن تکرار ټیم کې بتاسو جنسی قریب ودا سيز نرو بس کنه ان شاء الله فالتعریف ان کان بالجنس القریب والفصل القریب یسمى حدا تاما کتعریف د یو سيز او کې په جنسی قریب او فصل قریب سره الک یو سيز نه پیژنم ا معرف شو او می پی جندو په جنسی قریب او فصل قریب سره دا ول څه شو معرف څه شو نو کچره په جنسی قریب او فصل قریب سره د تعریف کو لته حد تام وي سو یو تعالی کا تعریف الانسان بالحیوان الناطق لکه تعریف د انسان په حیوان ناطق باندې لکه تعریف د انسانو اوس ګورا دغه معرف څه شو سچی شو عائشہ بس نرے تکبیر راچا چھ شپ تو معرب پک انسان شو او معرف سچی شو حیوان ناطق او حیوان ناطق د انسان د پر جنس قریب دی او کنه دی حیوان د انسان د پر جنس قریب دی او ناطق ور د فصل قریب دی چې د نږدې مشارکاتو نه جدا کوي فصل قریب شو او چې د لرې مشارکاتو نه شریکات نه جدا کوي جنس قریب شو دیکھ ګران ساده الکه ګلاب نیشه اوس پم پوه نه شوي انسان په کسه شي شو معرف او حیوانات څه شي شو معرف صحیح شو کنه وإن كان بخال معرف
دیتا حد دیتا موی سوی ہوتا لگا حد و تذکر ہوئی چھے دے پا فصل باندے مشتمل دے فصل پا کشتا ہو گنشتا او تام و تذکر ہوئی چھے پا جنس قریب مشتمل دے کل چھے تعریف پا جنس قریب و فصل مشتمل ہے غیتا حد دیتا موی سوی ہوتا حد دیتا اس پہ رسی دی وَإِن كَانَ بِالْجَنْسِ الْبَعِيدِ او کچری وی پا جنس بعید سرا کس پا جنس بعید سرائی تعریف و ان کان بالجنس البعید کوی چر تعریف پا جنس بعید سرا دا چا تعریف یارا کدا دی ہوئے گا نا معرف یارا واللہ چھ دور آسان ٹھیک دی ٹھیک کرا چاچے شفی کتابو پتابو تو خوب یخی گڑھ گڑھ ہوئے و ان کان بالجنس البعید کچریوی تعریف دا معرف الکا اس دے سا خیال لے چدا اس ما یحمل علیہ لے افاد تصور ہے معرف و شیعی دے یوسیز معرف دا شینا مراد انسان کا سور تعریف لراشا دا شینا مراد سکا ما یحمل علیہ لے افاد تصور ہے پدا باندے میں حملو کو دا حیواناتے کو سر پارا لے افاد تصور ہے چدا انسان تصور فیدہ منتراشی نا حیواناتے چرا گیا نا منگ انسان پر خواہ خواہ سڑیا دا گیتا ہوئی وہ خبرہ پوئے گی گنا پوئے گی وَإِن كَانَ بِالْجِنْسِ الْبَعِيدِ او کبھی تعریف دا معرب پہ جنس بعید سرا والفصل قریب و پسل قریب سرا او بیہی وحدہ یاد دی دوالو نا پا یو سرا یسمع حدنو ناقصنو او بیہی وحدہ یعنی صرف پا پسل قریب سرا او بیہی وحدہ سمانا دا یسمع حدن ناقصن دیتا حد ناقص ہوئی کا تعریف الانسان لکہ دا انسان تعریف پا جسم ناطق سرا ہوکی یا صرف پا ناطق سرا نو دا جسم دا انسان دا فارا سششو جنس بعیدو دا جسم دا انسان دا فارا سششو اور دا ناطق دا انسان دا فارا سششو فصل قریب نو انسان معرف شو اور دا جسم ناطق والا سششو معرف ما یحمل علیہ لیفاد علیہ نمورات سششو انسان او ما اغسیز دے چھ حمل کولی شبی سب حمل شو جسم ناطق و بر پہ حیوان ناطق و اسم پہ تعریف بوانے شبی داتو بروتا والخاصا خا لکہ مثال بطور و انکان بالجنس القریب والخاصا او کد معرف تعریف پا جنس قریب سروکے و پا خاصی سروکے یسمع رسمن تامن دیتا سوی لکہ تو بھی الانسان و حیوان و زاہکون دا حیوان و جنس قریب شکا نا ہاں انسان دا پر حیوان جنس قریب دے گا نا دے او زاہکون والا سا دے خاصا دی ترس میں تام ہوئی سیگو ترکا وَإِن كَانَ اَوْ كَچِرِوِ دَا تَعْرِیف دَ مُعَرَّفُ سنگا بِالْجِنْسِ الْبَعِيدِ پَجِنْسِ بَعِيدَ وَخَاسِ سَرَا یا صرف پَخَاسِ سَرَا يُسَمَّا رَسْمًا نَاقِسًا دی ترس میں ناقص ہوئی لکہ جسم دا انسان دا پارا جنس بعید دے دا انسان تعریف پا جسم زاہق سارا پس سارا جسم دا انسان دا پا رسشی شو جنس بعید شو کنا او بالخاصت وحدہ یا صرف پا خاصی سارا زاہق رسشی دے خاص سارا کنا دیتا سوئی رسم ناقص مثال الحد ناقص اس ادزول سبق سارے لگا دا حد ناقص مثال سے شو تعریف الانسان بالجسم ناطق برا میں بیلو کنا دا انسان تعریف پا جسم ناطق سارا جسم دا انسان دا پا رسشی شو جسم و رسشی شو جن سے بعید شو کنا او ناطق والا سشی شو فقط خواہ ومثال الرسم تام در رسم تام مثال بسی شی تعریف الانسان بالحیوان زاہق حیوان دے انسان دے پر سشی شو جن سے قریب ہو متیاز غلق کرتا پر دیر نہ پوئی گی اور زاہق دے انسان دے پر سشی شو حاصل ومثال الرسم ناقص ومثال در رسم ناقص دیتا رسم ناقص پوری ہوئی خبری دے مشتمل لے پا نخو سر رسم نخو نشانات و علامات توی رسم سے توی لکا نخو نشانات علامات ناقص و تذکوی چی دے کم جنس ذکر دے دا دا معرب دا پارا بزاد جنس ندے بلکہ بالواسطہ جنس دے پا خبر اپوئی کی کنا خا تعریب ہو بالجسم زاہق خا او بزاہق وحد آیا سرپ پس سرا دا دے اقسام اربعہ دا وجہ تسمیہ دا پارا تبا یوزا بیتا یادا کی بیا بتنا غلطی کنے شیعہ دولی
ماته وګوره د حد دارومدار په فصل باندې دی په فصل قریب دی حد او رسم دا دوه ټکي پکې راغلل کنه نو حد به هغه ځای کې وی چې تعریف په فصل قریب سره شوي اوس وته ګوره فصل قریب څو ځای راغلی دی او رسم به هغه ځای کې وی چې د رسم دارومدار په خاصې باندې دی چې کوم ځای خاصه راغلی دی هلته به رس هلته به څه وی رسم وی او کوم ځای چې فصل قریب راغلی دی هلته به څه وی هلته به حد وی او د تام دارومدار په جنس قریب باندې دی د تام دار مدار پسې شي دی بیا راته خلاصه وروه هلکه د حد دار مدار پسې شو او د په فصل قریب د رسم دار مدار پسې شو په خاصې باندې او د تام دار مدار پسې شو په جنس قریب اوس ګوره مخکې حد د تام حد و د زګوې چې حد په لغت کې معنی د معنا کول څه شي حد د تام او دام تعریف د دخول غیر نه سکی معنا کوي دا د دخول غیر نه معنی نه کنه حد دې تم حیوان ناطق خبر ختم نشو شو کنه خا دې تم حد ولي وي د حد در مدار په سو باندې په فصل قریب باندې په خبره پويږي او د حد تم په تعریف د په فصل قریب مشتمل شو کنه شو ولي لہذا دا دخول غیر نسل چو لکا معنی شو زکر دا فصل پزری سرا دا غیر و نسلی تا امتیاز حاصلی گیا دیکھیں فصل قریب را گئے پا خبر تام متغولی کا دا تام دار و مدار پا جنس قریب باندے دے او دا تعریب ہم پا جنس قریب باندے سرے مشتمل دے او چکل پا جنس قریب باندے مشتمل دے نو گویا دل تا کہ اشتمال بلا واسطہ شو او کم سیز چی بغیر دا واسطے نا مشتملی آگے تا تام ہوئی سو گئے لکا لہذا دام تام شو سو شو لکا تام شو دک کسی حد ناقص تا گورا دا ناقص مبنا مونگ سو جا بسرا پا جنس بائی دو او دا ناقص تعریف تو اس را شکا تا گورا دا ناقص چی دے طالبا دا پا جنس بائید پا دے کے ذکر شوی رے کنے ذکر شوی شتا با کی کنا نو دیتا وی ناقص سوی بتا رکا ناقص ولا دخل فی التعریفات للعرض العام ولا دخل للعرض العام دا اس اصل کی دیو اعتراض دفع دا تکی کہ اس دخل نشتا پا تعریفاتو کے دا عرض عام دا پارا لأنہو لا یفید التمیزا زکر چھ آد جداوالی او دا تمیز پیدا نور کی لکا دا حیوان تعریف تا پا عرض عام پا ذریعو کچھ الحیوانو ہوا جسمنو ابیزو چھ حیوان جسم ابیز تینو دیتا رسا فیدا تاتا ہو شوا دا خو عرض عام دے ولی کانے و گٹا وغیرہ چھ کم دینو ابیز نشی کی رے غیر حیوان ابیز کی دیشی کنا وورا چھ دا حیوان دا کا غیر حیوان بیام سپینہ دا دا حاتی غا خونا چھ کم دے غیر حیوان دی کنا اور آغم سری سپین دی دیر افراد دا سری چھ آغا ابیز دی ہو حیوان ندی ابیزو ندی او حیوان دی نو تعریف دے جامع و مانے ہو ندے پا خبر اپوئے گی اور پا تعریف کے ہو جامعیت و مانعیت شرط دے سدے لکا چھ تعریف پا جامع و مانے گی پا عرض عام سر تعریف جامع و مانے گو نگرزی پا عرض عام سر تعریف جامع و مانے گو من کو معرف دا پارا دا معرف روڑو زکا چھ دا معرف واضح شی اور پا عرض عام سر یہ اسیز واضح کی گی حق کا خبر دا چھ تعریف بلا غم صحیح دے وکا ندے کشر تعذیب در آیت کو یار نتوس فیا ہے یقینوں کا چھ دا آگے وجہ وکا دے وجہ دا خبر باندے پوشوے اللہ کا تعریف دا سر بار کی گی چھ تمیز دا مشارکاتو نراشی تمیز دا سر نراشی شیخ صاحب تو یوکا سرین کڑو امیر زادہ نے میرے جی سلیم خان تا سیدل چھ تاری موبیل کلاو کی ماتر یو مست کر اللہ کی زورت دیو سایدہ نو چھ سچلو شی لگا دا مشارکاتو نا جداوال راشی او عرض عام دا کار نکی نو عرض عام لپکی اس اعتبارو نشتا فصل التعریف قد یکونو حقیقی ان کما ذکرنا اس دا تعریف تقسیم کی دا تعریف حقیقی نا پس تعریف لفظی ذکر کی ذکر تعریف لفظی بعد تعریف الحقیقی خجی اول عنوان لکے فصل فی التعریفات کی خواہ تعریف المعرف والمعرف دا تعریف المعرف شو ها معرف الشيء ما يحمل عليه خجی مع القسمین اولیگا
نو تعریف حقیقی معرف حقیقی معرف لفظی مولی کا بیا معرف حقیقی تولی کا سلور اقسام حد تام حد ناقص رسم تام رسم ناقص معلم سال بل اولی کے وجہ ترک لیل عرض العام چہ عرض عام لے پکے وہ لیتے بار ورنکو جواب بس لے انہ لا یفی التمیز ٹھیک شو بیا بولی کے تعریف لفظی التور سر قید کی اصلور سر معوج ہے تسمیہ لگا و نزول سبق بپیاد کی آگے چلو التعریف قد یکون حقیقی کما ذکرنا وی کل کل خو تعریف حقیقی لکا مونگ چھ ذکر کو پوئے گی کنا پسو طریقو سری تعریف حقیقی پسلور طریقو و قد یکون لفظی او کل تعریف سی لکا گلابا و هو ما دے تعریف شو او دا اغش اے دے و هو ما او تعریف لفظی آگا بشے یقصد بیہی تفسیر مدلول لفظی چھ پا آگے سرا دا لفظ دا مدلول دا تفسیر ارادہ اکلی شی دا لفظ دا مدلول دا تفسیر ارادہ پی اکلی شی کا قولہم یعنی دا لفظ معنی موضوع لہو ذہن کے دا مخ کے نہ حاصل دا خو ذہن دا آگے طرف تا التفات نکی او ند متوجہ نو تبل مشہور لفظ پا ذریعہ باندے آغا معنی بیان کی دی توی تعریف لفظی سوئی لگا خو پا تعریف لفظی کی بدا یاد ساتے کل کل لفظ معرف دا لفظ معرف نعامی لفظ معرفو دا لفظ معرف نعامی او کل کل مترادفی لیکن مشہور زیادی دے لنڈ تعریف دا دے سوک دتو ہوئی چاہ لکا معرف لفظی سے تو ہوئی تو تا پلنڈ وایا وائی دے لفظ غیر مشہور تعریف پا لفظ مشہور سرکول دے لفظ غیر مشہور تعریف پا مشہور سرکول لکو گورا سعدانتن نبتن سعدانا ایسے شید ہے لکا دا غیر مشہور دم بوٹی دے ہوئی خود خلق خو عام طور نبتن استعمالی گنا امباتا تنبت الارض نو دا دیو خاص گیا نم دے سعدانا او نبتن چکم دے نو دا عام دے سدے لگا عام دے نو دا سعدانتن لنبنے مانا ذہن کی حاصل وا خو ذہن آگے طرف تا متوجہ نو چی دا ستو خوچے نباتو نوی بھی خواہ گایا یادے واخہ یادے بوٹی یادے ٹیک شو مانا مائی چا سا یادے والغزنفرو علکہ غزنفر پی جنے دا سشی رہے بھی الاسد زمری پی جنے زڑیا دا سو آیا کانا نو تم را پوک دا سر رازی ظالمہ نو عزنفر مانا موضوع لہو دا مخ کے نظہن کے حاصل دا وگا ندا خو ذہن آگے طرف تا متوجہ او دا مانو زمون دا ذہن نو تیرا خود دے مترادب یو مشہور لفظ مروڑو اسدو سمروڑو نو اغا پوشو سالے چی الغزنفر ہو الاسدو دی توی تعریفی لفظی الغزنفر ہو الاسدو بھی اس پہ پوشم سالی تا وقت وہا ہونا قد تم بحث و تصورات دا ہا ہونا نا مصنب دا ما قبل و ما بعد ربط بیانی چی مصنب موضوع المنطق نا پارغ شو چاگی تا موصول تصوری وی معرف و قول شارح نا پارغ شو اس پہ جز ثانی پی المنطق شروع کی چی تا موصول تصدیقی وی اگر تا شروع کی حجت و دلیل شروع کی حجت و دلیل وی ہا ہونا قد تم بحث و تصورات وی تصورات و گپ شپ ختم شو اعنی القول شارح یعنی قول شارح خبر ختم شو دا معرب خبر ختم شو اس بوی دا حجت و دلیل گپ لگو اس بوی دا حجت و دلیل گپ لگو ویزا لگو کال بختم دو دے بسم اللہ